تر تراغلی دوہے تراغلی قطر مسافر بتاسو په شیشه در وړاندې کومه ناری من جمالو ناری ناری قلبی ایگارالو شمشاد به قطر کې ناری من جمالو ناری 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 من جمالو ناری ناری قلبی ایگارالو ناری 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 من جمالو ناری ناری قلبی ایگارالو من نظرة خدني في لحظة دوبنا احنا سوا حبيبي ده اجمل كلام بعيونه قالوا عن الهوى حبيبي ده من نظرة خدني ودوبنا احنا سوا حبيبي ده ده شمشاد تلویزیون ډیرو قدر مومیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمو یودونکو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده موږ راغلي دوحه قطر ته او د قطر نه تاسو ته په زړه پورې خپرونې وړاندې کوو نن راغلی یم سوق الوقف ته دې ته وایي سوق الوقف یعنی سوق بازار ته وقف ودرېدو ته وایي یعنی د ولاړې بازار څوک چې په دغه دلته تیریږي نو حتما به دې ته ودرېږي قدرمو یودونکو دا مخکې دغه بازار چې دی دا مخکې شپږ منزله و منزله بازار و مارکیټونه و دلته خو اوس د دغه قطر هیواد دغه شپږ منزله و منزله کوم مارکیټونه چې وو هغه یې ټول سملول وی غورځول او دغه چې د دوو منزلو نه زیات نه دی او بیرته یې دغه مارکیټ یا دغه ځای یا دغه بازار چې کوم دی د خټو نه جوړ کړ یعنی د عجیبه خبره ده چې د و منزله او اته منزله مارکیټونه خلک سملوي او بیرته د خټو نه جوړوي خو په دې کې یو خاص مقصد دی یو خاص هدف دی د خلکو قدرمنو لیدونکو دغه بازار چې دی جوړ کړی د خپل کلتوري او کوم خپل فرهنګي کورونه او ځایونه چې دي هغه شکل باندې هغه پخوانی ساخت باندې جوړ کړی دی دوستانو په دغه بازار کې د دې د فرهنګ د دې د کلتور او د دې د کم د دې ایواد پورې یا د عربي ممالکو پورې کم تړلی فرهنګي شیان دي په دغه بازار کې خرڅیږي خو دغه بازار ویل کیږي چې هر څوک قطر ته راشي قطر ته راشي او د دغه بازار نه لیدنه ونکړي وایي داسې فکر وکړه چې قطر یې ونه لیدو خو دغلته د دنیا تورستان هم راځي دلته سیاحت دپاره راځي دلته بیا خریداري کوي د دغه د قطر دغه تاریخی بازار نه قدرمو لیدونکو داسې فکر ونه کوئ چې دا د خټو بازار دی او د خټو نه جوړ کړی دی خو په دې کې پنځه ستاره درې ستاره هوټلونه هم شته دي چې فایو سټار او تھری سټار او فور سټار دغسې عصري عصري ښایسته ښایسته هوټلونه هم پکې شته چې بیا د سیاحت دپاره څوک راځي او هغوی په هغه هوټلونو کې پاتې کیږي نو قدرمو لیدونکو د دغه ځای په تاسو باندې سیل کوم دغه ځای په تاسو باندې ګورم تاسو داسې فکر ونه کوئ چې شمشاد قطر ته لاړه او په موږ یې قطر ونه لیده قدرمو لیدونکو لکه څنګه چې ما تاسو ویل چې دې ځای کې د دې قطر هیواد تاریخي شیان دي همداراز فرهنګي شیان دي هر شی دلته د دې هیواد پیدا کیږي دا وګورئ دا د دې هیواد ډیر تاریخي دروازه ده یعنی ډیره پخوانۍ دروازه ده همدغه دغه کوم دوکان چې دی دې ته چې اوس موږ ورننوځو دې کې د قطر هیواد ډیر تاریخي شیان پیدا کیږي یعنی ما پکې یو هغه ولید دا د اوخ زین چې ورته وایي کنه دغه تقریبا یو پکې د سلو کالو دی یعنی یو پیړۍ کېږي سل کال کېږي راځئ چې دا زه تاسو باندې وګورم دغه د اوخ هغه زین دی چې د ملګرو په وینا دغه تقریبا سل کالو دی او دا دغلته ایښی دی
نو نو پویګم چې د خرص د پاره یې خېده او کوم د سید ډیکور د پاره یې خېده دی خو ته دغه خوا کې ور سره دا د شارک مایا کوم چې نه هنګ ورته شی وته وی ولا کزم دونه پویګم داغه مای غاخونه دي او دا هم دلته یې خېده په دې کې ډیر تاریخي شیان دي د راځي داسې چې زتا سبانه دا وګورم دا د قطر هیواد تاریخی شیان ګوري کوم چې میسونه جوړ دي دا دوستانو ټول میس دي د غیلان د میز ده دا هم میز ده چې دا میز ټول د میسونه جوړ شوی دلته نور نوې شه دا زه فکر کوم دا نوې ده او د دې قیمت نوې چیرته ده دا هم زوړ ده د دې قیمت ده دوستانو 3000 ریاله او دغه دکان چې کوم ده د دې قطر هیواد د دلته دا چون هغه ده جزیره ده شاوخوا سمندر ده نو دلته کشتیګان ډیر مهم رول لري په د دې عربي ممالکو کې نو دغه سې بیا د خلک جوړي هماغه کشتیګان جوړي او بیا د ډیکور د پاره په کور کې دی یعنی دا وګوري دا نمونه جوړ کړی ده دلته تاسو ته بخکاری چې دا بیا دې په خپل کورونو کې دی او د یو ډیکور د پاره یو د خکولا د پاره د غلطه دوستانو الماری ده چې په دې کې ډیر پخوانی شیان دي او دا هم پکې د پخوانی آثار دي چې کوم جنگ د پاره استعمالیدل دا هغه پکې ډال دی دا چې هغه سر ته غوندي هغه خیلم کړي پخوانو خلکو به چې کله جنگ ته بتله نو دا به په سره وو دا هم سو ورته وایي توره ده او خوا ته ورسره تبری خیر دی په همدغه ځای کې دا یې هغه د لاس د حفاظت دپاره کوم شی چې دی قدر مونی دن کو دغلتا تاریخی پخوانی کیمری یہ خیدی چھے کمپنیانی اما اگر کمپنیانی دی خوز دغا کمپنیانو دیر موڈرین او نوی کیمری جوڑ کری دی کانون کیمرا دا امدارا دا اگر سونی کیمرا دا چھے دغا دیر پخوانی اثار پخوانی کیمری دی خو بیا ہم پا دی بازار کی پیدا کی گی دا رادیو دا خدای خبر شا چھے کما رادیو دا نمو نشان نخ کاری خو بیا ہم پخوانی رادیو دا دلته یې خدا او د سرا شه دوستانو دغه تاسو ته خم چې دا ټلیفون دی دا ډیر هغه ټلیفون دی کوم چې په قطر کې استعمال شوی دوستانو همدا د قطر د سرویس کوم چې به سرک پر غاړه یې دا هغه ټلیفون دی نو ټلیفونونه مې خدا هغه پخوانی ټلیفونونه دی ګوري تاسو ته بخکاری دا هغه ټلیفون دی چې دا به داسې دا غوږ ته داسې غوږ به دې ورته نیوو او دا به راکش کېږي چې داسې خولې ته به نیسي او بیا به پکې خبرې کوي مقابل لوري به یې تا خبرې اوري دا شیان چې زه فکر کوم ډېر قیمته دي په دې خاطر چې دا هر یو د 100 کاله د 150 کاله د 80 کاله د 50 کالونه خو به پکې کم شی نه وي ځکه دلته یو څو مشتریان راغله هغه یې پوښتنه وکړله چې دا په سو ده دا په سو ده نو مونږ دا خبره خوا کې ورسره ودرېدو یعنی چې قیمت یې څونه وي نو ډیر جیګ جیګ قیمت یې دی عادي خلک یې نسي اغېسته او نه یې وس لري شمشاد بے قطر کے
دوستانو دا یو هوټل ده او زه فکر کوم ایرانی ده خو دغه دروازو نه وګوري یا وغه نه وګوري دلته چې څه شم ګوري سم تاسو ته د تلویزیون پر شیشه باندې ښکاری هغه به ټول د پخوانی ساخت غوندې به جوړي او تاریخ ته ورته ورته شیانو سره به جوړي هغې غوندې به جوړي. السلام علیکم. السلام علیکم. چطور هستی؟ خوب هستی؟ خیلی ممنون. ممنون ما دری و فارسی ما خوب نیست. بله. اما کوشش کو که بفهمی. صحیح؟ صحیح. میدونم. بله. میدونم. این چی است؟ این سفره هفت سین نوروز سال 1392 خورشیدیه. ما اینو گذاشتیم برای سال جدید، سال نوروز. و شما افغانیان بله نوروز دارین دیگه. بله ما هم داریم. من که اینجا آمدم دیدم و فهمیدم کیم آف میوه است. بله بله این هفت سینه. هفت سین. هفت سین بله. سبز است، سکه، سماق، سیب، سنجد، سیر، سرکه و سمنو. این هفت سینه. بله اینم ماهیه که نشاط سرزندگی و زندگی جدید رو به آدم ها میگه، نشون میده و قرآن و اینم کتاب حافظ. خب بسیار خوب. و این را بر ما بگو که امی هوتل یا این جای ای سوق الواقف باریزی کم معلومات بده که چه قسم است، چه قسم مردم میایا و چقدر وقت شده کی جور شده. این سوق واقف یکی از محلهای قدیمی قطره. قطره و براشون یه حالت میراث فرهنگی و گردشگری داره و یه چند سالی اومدن به همین سبک قدیم درست کردن اینجا رو و توریستایی که میان قطر اولین جایی که میرن همین سوق واقف میان و تمام اکثر کشورهای عربی و حتی کشورهای دنیا اینجا رستوران دارن. این رستوران ما رستوران ایرانیه که اینجا هستیم تو قطر. الان ما یک ساله که اینجاییم توی رستوران. و اینجا شما چه قسم مشتری دارین؟ آیا ایرانی میای، افغانی میای، از کدام مملکت میای؟ بله ما ایرانی داریم، برادران افغانی خیلی میان اینجا که غذای ایرانی رو دوست دارن، میان اینجا میشینن غذا میخورن. برادران ایرانی هم داریم و از کشورهای اروپایی هم داریم، عرب هم بله همه جا داریم. توریستایی که میان میبینن اینجا. خب ما حال آمدیم سرما چی میخورانیم؟ افغانا کدام غذا بسیار دوست داره در غذای ایرانی؟ افغانی ها بیشتر چلو کباب دوست داره. چی؟ چلو کباب. ای چی هست؟ یعنی کباب بره با برنج. خب ما همی ایجا میبینیم همی هتل شما را یک دیدن میکنیم میبینیم باز اگه چیزی دل ما شد خب میخوریم. سایس؟ انشالله انشالله. بفرمایید حتما مهمون ما باشید، خوشحال میشیم. تشکر. زنده باش. سلامت باشید. خیلی خوش آمد. تشکر. دوستانو راضی در هتل در باندې ګورم او کم دل ته چې دا کم د دې ساخت شوی دی یقینا چې سړی ورته راشي ډیر آرام او پر سکون به دلته چې یو څه شی خوري نو د هغې واقعا تا ته به لذت درکوي او تا ته به خوند درکوي. خو دا هم وګورئ دلته دوستانو تنور دی ښه د موږ تاسو تنور کلو کې چې تنور وي که نه هغه تنور دی او تنور کې ډوډۍ پخی. خو راځئ د ما سره زه د پاس خیزم پاسم لږ ګورو چې څه کیږي پاس څه شی دي څه منظره لري که نه. راځئ د ما سره. دا هغه کوڅه ده چې دلته د ټول په لاس کوم شیانی چې په لاس جوړیږي یعنې د لاسي صنایعو هغه کوڅه ده او مرکز دی. راځئ چې دا هم در باندې وګورم. دلته یقینا ډېر په زړه پورې شیان دي چې د لیدو وړ دي. دوستانو دا هغه دکان دی کم کې چې دا د موږ تاسو په وطن کې هم ډېر دي. دا
پوزی جوړی او همدار از پټارونه جوړی او د لاسی صنایو دکان ده دلته هم سیاحت والا راځي او دغه شی نه ځان تخلی دغه خو څنګه ښکاری به دا د مرده پاره دی خو نو سټایل مایل د پاره نه دی خو دلته خمر نشته راځي د دې ځای در باندې ساک سونه ګورم دغه شی نه تاسو باندې ګورم د سره خو تاسو آشنا است ځکه چې دا زمونږ په هیواد کې هم ډیر دی ټوکرۍ غانې دی پکې نور دسې ډیر شیان دي چې د لیدو وړ دي راځئ چې دغه عکسونه در باندې وګورم د دې دکان ننداره هم در باندې وکړمه تو وښایه ورته صبر جان ده درمن لیدونکو دا هم یو دکان ده کوم کې چې دا انتیک شیان دي د زنانه هم ستدي همداراز د سړو لپاره هم ست او تسبیح چې ډیره خسته خسته جوړ کړی دي دوستانو یقینا دې بازار ته چراشي تاسو بیا پخپله معلومیږي چې دا بازار څومره پزړه پورې ده دا وګوري دا وګوري دا هم د غاړې غاړه کوي ورته وي کلاکیټ ورته وي خو زه فکر کوم چې دا بادشاهانه چي ځکه دا ټول سپینزر دي دا کوم چې تاسو ته ښکاري دا سپینزر دي او دغه کوم غمی چې پکې لګېدلی دي دا هم قیمتي غمی دي دغه خواته ډېر په زړه پورې ګاڼه ده او دا هم دا هم سپینزر دي دوستانو دا ګورئ دا هغه پخواني آثار دي چې دې خلکو د غلطه اوس هم شته دی او په بازار کې ارزه کوي چې دا د شی دی دا کمربند دی دوستانو زنانه کمربند چې د ملانه تړي او دا هم د سپینو زرو دی هر شي کې دلته دوستانو سپین زر کارول شوی دا وګوره عادي شیشه ده او په دې کې هم دا سپین زر دی ټول سپین زر پکې کارول شوی دی یعنی چې په افغانستان کې سپین زر په هرڅه کې قیمت دی خو بیا هم لکه دی چې څنګه په دې هر شي کې دا کارولی دي د هغه خبره د ضرورت نه زیات کارولی دي ځکه په شیشه کې سپین زر څه کوي شیشه دا وی لګه او خلاص دا وګورئ دوستانو دا هغه بکس دی چې دا دې کې سپین زر مینځر نشته خو دا هغه دی څه ورته وایي چرم دی په دې کې د خلک د قطر یا عربیان چې کوم دي په دې کې خپل هغه گاڼه دي سره زر سپین زر غاړه کوي غوږالۍ په دې کېږدي یعنی چې سیف وي او دا هم دلته لاسي صنایعو کې دي جوړیږي دا یې د لرګو نه جوړ کړي دوستانو چې دا به د څه دپاره وي دا به همدغه شیانو دپاره وي خو دغه ملګری چې کوم دکاندار دی هغه وایي څه ورته وایي عربي وایي او زه په عربي دونه نه پوهېږم خو انګلیسي لږه لږه به ورسره ووي خو اردو یې لږه لږه به ورسره ووي خو شو هذا واټس دس فار واټس دس فار لیدر لیدر لایک دیس هاند میډ لایک دیس لیدر اند سټون سیلفر میک ایت هیر دا وګوره دوستانو ما خو ویل چې په دې کې بن اوکې لیدر اند میټل سیلفر دا وایي چې دوستانو دغه تیګه ده ښه قیمتي تیګه ده او دغه سپینزر دي دا لیدر ده او واټس دس فار دس از لیډیز یوز واټس فار لایک دیس هیر ما درته مخکې مو ویلی چې په دغه کې زنانه خپله ګاڼه ږدي لکه دې چې څنګه وویلی وایي چې دغه شیونه ته لاس وخوا زه وایي چې دا شیونه ګوره عملي پټ نه دغسې پکې خپله دا ګاڼه دي اوکې تھینک یو هاو مچ از دس کم هازا 1200 300 اوکې دا وګورئ دوستانو دغه تاسو قیمتونه وښودل چې دا په 2300 دی او هغه په 1500 دی هغه په 300 دی مختلف قسمونه پکې شته دي مختلف ریټونه پکې دي کم هازا
400 ريال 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 أو دولار ريال okay thank you thank you handmade يعني وإذا طول شدي بلاس جو شويدي أم دلتا بامدي دكان كي ده غلطم س عجيب عجيب شيء عندي ده وقول إذا ده لاسونو كاري دي دوستانو this is gold مستي ده دوستانو سرزرني دي مستي and this one is gold ملتس سلوري ده سبينزر دي دوستانو چه ده هم ده لاسونو كاري دي تال تال كم هذا this 100 100 100 يا دوستانو داغه سلسل ريال دي سلسل ريال ام ديش دي افغانه ته وره واتس ذس برچکیه فه ها دا وی کلی بندونه دي دا ګوره دا کلی بندونه هم دلته پلاس دی جوړي وای چې کم شیت اس غواړي تیګه غواړي تیګه کې حقیق غواړي مرجان غواړي ارشه دی خپل جوړ کړی دی او دا غلطه بازار ته وړاندې Thank you, Mashkur. Thank you, welcome. Shukran. Afwan. Alara. Thank you. Dostano, Radhe Chinoor dar bandi ho gurum. Yakin anda pazrapuri zayde. Zab khpala khu dir khwante na khlama. Yakin anta astabam khwandawuri zaka che dir yau desi bazar de dostano. Laka noor bazarun te che sade varshi alte yau shuri, birubari, chaghi, badhali. ودلته چراسه آرام آرامي هر څوک چې یو دکان ته او شیخو خي ډیر په آرام او کم چې د دې خلک د دې قطر عربيان دي د قطر حوادوال دي هغه ډیر سمیمانه تاثر برخورد کې ډیر سمیمانه تاثر هغه کوم سودا چې کین در باندې کوم سودا در باندې خرسي ډیر په خطر طریقه در باندې خرسي او کوم شی چې غواړي معلومات درته درکې هغه هم ډیر معلومات درته درکې دغه دکان مې وراته خو خو دکان به وته دغه ځکه چې مارکیټینګ کیږي سمور جان بیا راضي نه ما سره شمشاد به قطر کې درمون دونکو دا یو بل لاسی سنایو دکان ده خدا هغه دکان ده کم کی چې زنانه او د پاراډیر شي نه ځکه چې صرف زنانه نه دي کی با مردانه همي دا صادرونه ګوري خدا ټول د لاس جوړ دي دوستانو زنانه صادرونه دي امدار از دا د زنانه او د سکولونه دي او پسې را تیر شه دغه سرمیزیان دي کم دغه د مونږ تاسو چې فرهنگی شیان کوم چې بالخ او توشک ده هغه هم دی پکې دا دلته ټول جوړي خو دغه تلته دی ماشين لګیدلې ده کارګا چې موږ ورته وایو کنه هغه هم لګیدلې ده خو دکاندار نشته دا دغه تلته جوړیږي دغه کارګا ده په دې کې دا صادرونه هم جوړي او دغه د سکولونه هم جوړي دغه د سرمیزی ورته وي چې ورته وي دا هغه شی ده چې د میز د پاسه کې دی د خاص د پاره او دا وګورئ دوستانو دا هم د لاس جوړ دی دا هغه دی کوم کې چې کاغذ دی هغه ټوشو پیپر ورته وایي او کلینکس ورته وایي هغه شی دی کې خودل کیږي یعنی دا دکان چې دی د کور د ډیکور دپاره هم دی د کور د ښکلا دپاره او همداراز کولی شي چې څوک پکې صادرونه ځان ته واخلي خو د لاس ګنډ هغه هلته پاس پردې دي پکې چې دا ټول پلاس جوړ شوی دی هغه مونږ او تاسو کورونو کې هغه پخوا وختو کې باندې هغه سید لاس جوړ کم چې پلاس په جوړې دی اما هغه پردې به چې کورونو کې به مونږ ځوړندولې هغه پردې دی پکې ډیر شیان دی پکې دوستانو خو د کیمرې په سترګه به درته خایم په قلار قلار دا ما تاسو ته ویل چې دا د لاسي صنایعو کوڅه ده مرکز دی دې کې مختلف شیان دي اخواته بیا بل ده پکې هغه کې بیا هغه ما چې تاسو اوره کې دکانو خود د تاریخي شیان پکې
بیا اخوا ته بل کوڅه د چپاغې کې رستورانتونه دي هوټلونه دي په هغه ته خارجان راځي او عمل ته بیا شپې کوي ورځې کوي او عمل ته هغه کیږي پاتې کیږي. دا هم یو شی دی دوستانو کښتۍ ده دا وګورئ یالاخر دا وګورئ دا کښتۍ ده چې دی په لاس جوړه کړې کښتۍ نه ده کښتۍ ته ورته شی دی البته دا هم د میز په سر کې ښودل کیږي زه به دغلته کیږي دا وګورئ دوستانو دی کې یو لایټ هم لګولی دی چې دا کله په میز باندې کیږدی او دا لایټ ولګي هغه هغه د شپې کوم د میز په سر چې کوم لایټ کېښودل کیږي لیمپ ورته وایي چی ورته وایي هغه شی دی او د شپې دپاره خلک دا استعمالوي ډېر شی نه وي دوستانو. دا وګورئ دا دا ماته ښکاري دا چی دی په دې زه هم پوه نه شوم چې دا چی دی او دغه د سکول دی د ماشومانو 40 ریال څلوېښت ریاله دی دا دکان چې دی د دام د لاسي صنایعو دی خو دلته ډېر شی نه جوړیږي همداراز د دې چې کوم محلي موسیقي ده د هغې شیان دلته دی جوړوي چې کوم چې د ما په لاس کې دی شو هذا رباب رباب دی ته رباب وایي خو زمونږ رباب داسې نه دی ځکه چې هغه او دا ډېر فرق لري د دې به غږول هم ډېر مشکل وي خو دې خلکو ته اسانه دی راځئ دوستانو چې دا در باندې وګورم دلته دا وګورئ دا د دې رباب دی او همداراز ټکټ دا وګورئ دوستانو دی هغه دی څه ورته وایي مونږ ورته سرنده وایو که نه سرنده دا سرنده ده کوم چې د دې خلکو هم موسیقي آله ده او په دې باندې موسیقي دی غږی دغه هلک پرې پوهیږي مشکور مشکور وی بی بی شیرینه زیړې ګولې هغه سندرې راته پکې وویلې څه خبرې چې چی ویلې خو ما دا وویلې دوستانو دا وګورئ دا هغه زینونه دي کوم چې دی د اوښانو دپاره جوړی او بیا دلته په عربي ممالکو کې اوښان کښتۍ اسونه دا ډېر نوم لري او ډېر مهم وي ځکه چې دا خلک په اوښانو باندې ډېر سفرونه کوي ځکه مخکې دلته په اوښان ډېر وو اسونه ډېر وو او کښتۍ مې په دې خاطر وویلې ځکه چې دا خلک ټولې جزیرې دي او شاوخوا یې سمندر دی نو په کښتیو کې هم ډېر زیات سفرونه کوي دا وګورئ چې دا بل هغه دی چې دې باندې تیار سپنج هم لګولی دی دا هم د اوښانو او د اسونو زینونه دي دا دوستانو وګورئ ډېر په زړه پورې او ښایسته ساته جوړ کړی یقینا چې ډېر ښایسته دی دا وګورئ دوستانو سات دی دا نور ټول هر څه یې لاسي دي د وړۍ نه جوړ دی خو مینځ کې سات دی سات یې ولاړ دی نه پوهیږم چې څه وجه ده بتري به پکې نه وي دا یې سات دوستانو راځئ زه به در باندې نور دوکانونه هم ګورم یقینا چې په خپرونه خو به هم خوښیږي او کوم بازار چې ما تاسو ته وښود او کوم شیونه چې ما تاسو ته وښود د لیدلو وړ دي ځکه چې قطر کې یو اصطلاح ده چې وایي تر هغې پورې چې دغه بازار چا لیدلی نه وي داسې فکر وکړئ چې وایي قطر یې نه دی لیدلی یقینا دغه بازار د لیدو ځای دی کله هم چې قطر ته راشئ د خیره سره د دې سوق الوقف نه حتما لیدنه وکړئ شمشاد به قطر کې.
شمشاد بقطر كي. قدر من دنكو دا هغه زه ده کوم زه کې یقین ان تاسو په فکر کوئ چې دا د رښتیا و دي خو د دې دا پوسټ کې د رښتیا و دي او نور د ټوکانو ده دا وګورئ دوستانو زمره ده اوس خلوانه چي دام پلاس جوړ سوی ښه د نن کوم د دې هغه چې ده هغه د گچ ده خو دغه پوسټ کې دا ده د رښتیا د زمري ده او دا تی وسته ده تاسو وګورئ دوستانو چې دا خلک څومره دغه شیانو سره مینه لري دا وګورئ دا بازان دي دوستانو د دې شیانو هم ډېر زیات شوق کوي دغه بازان د دې شیانو هم ډېر زیات شوق لري دوستانو دا ګوري تاسو به وایئ چې دا د رښتیانو دی خو دا د رښتیانو دی ځکه چې دغه پوستکی او دغه بڼکې چې کومې دي دا د رښتیانو دي او نور دننه کوم مواد چې دي هغه یې د ګچو نه جوړ کړي دي او هغه بیا دغلته ایخی دی خرسه دا وګورئ دوستانو دا غرڅه دی غرڅه بچی دی څومره ښایسته تا تاسو به فکر کوئ چې یقینا دا د رښتیانو دی خو د پوستکی د رښتیانو دی دوستانو دا وګورئ دا مرغاوی ده دا چې د موږ تاسو وطنونو کې هم ډېر زیاتی او لاس به ځکه نه وړو چالتے لکھلی پلیز ڈونٹ ٹچ یعنی لاس موار رہی مہربانی ہو کہ لاس موار رہی دو گورے فاختہ کے یقینا دوستان چ دس یو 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 ہنر یو کمال سرے جوڑ کڑی دی کدا چیر تا د باندی پدی دکان کنی او د باندی کم زے کی دی نو تب پ یقینا دا فکر گئے چ دا رختیانو دا خود تے چون دا دکان دے اور تے نمائش دا نور شے نہیں لکھی دی سڑے پ سے یقینی نه ورځي چې دا د رښتیانو دی دلته لیکلي دوستانو دا وګورئ پلیز ډونټ ټچ یعنی لاس مه واړئ ځکه چې دا د لاس واړئ نو دا بڼکې دي شاید چې وګرځېږي دا ورځېږي که نه نقص ورته لري نو دا وو د ځنګلي ځناورو دوکان کوم چې دی خلکو جوړ کړی دی او دلته دو بازار ته وړاندې کوي دلته دا خلک چې دي دوستانو د کور په ډیکور کې یا د کور په ښایسته کولو کې ډیر زیات کوشش کوي هر کلم چې تاسو د یو عربي کور ته لاړ شئ نو هلته به دا شیان وګورئ که دا شیان که د رښتیانو نه وي خو دا به حتماً به وي د کوم چې دلته د بازارونو کې جوړ شوي دا به حتماً وي خو دا پکې ضروري خبره ده چې د رښتیانو پکې هم ډیر زیات وي ځکه چې دا خلک د دې شیانو سره ډېر شوق کوي دغه بازانو سره ځکه په دې باندې په دې صحراګانو کې په دې باندې ښکار کوي او دغه زمریان هم دی دلته په کور کې ساتي حتی ته کور کې ځان سره ساتي بیا کله چې صحرا ته وځي دا خلک د ښکار ډېر شوقیان دي صحرا ته چې وځي بیا په دې باندې ښکار کوي دا غرڅه هم د کورونو کې ساتلی دي راځئ دوستانو نورم در باندې دا بازار ګورم وارا وراشه زوان جلوان ومرنزور د
قدر مون ودونکو چوندلته غرمه د ماویل چې زب خپل افغانانو سره پکې هم خبرې وکم خو افغانان دلته دومره ناراضي دلته هغه خلک راضي کم چې سیاحت د پار راغلی او تاسو ته معلومه ده چې د منګ افغانان چې دلته راضي د کار لپاره راضي روزګار د پار راضي خو دلته ډیر عربان راضي او خارجي هیوادونو خلک ډیر راضي تر څو دغه بازار نه لیدنه وکړي د منګ افغانان هم راضي خو په مازیګر کې راضي او په دغه سي غرمو کې ناراضي قدر مې ودن کو پدې هله چې د خبرون نه مخوند غستوي او هغه کومه اصطلاح چې د قطر ده چې هر څوک دل ترازی قطر ترازی او د قطر د بازار نه یاد دغه سوق الوقف نه لیدنه ونکي پدې هله چې مونږه کم تصویران او کم زینې چې تاسو ته خودل د خوخي وړم ګرځیدلی قدر مې ودن کو همدې سره د مونږ خبرونه کم چې ما تاسو ته قطر ته قطر نه وړاندې کړې په همدې خپرونه سره د منګه د قطر خپرونه پای ته رسیږي او زه هم درنه همدغه ځای کې اجازه غواړم په لوی او مهربانه خدای سپارم تل آباد او خوشحاله اوسېږئ د الله په امان.